د سیاسي چارو یو شمیر افغان سیلون کې وای پاکستان تل د افغان کډوالو مسله د فشار او سیاسي ګټو د پاره کارولی او اوس هم په قانوني توګه میشت افغان کډوال خپل هیواد ته د ستنولو پریکړه څخه دغه استفاده کول غواړي. د طالبانو باندې د فشار د راوستلو لپاره دا کار اخیستل کیږي، یعنې دا سیاسي لوبه ده. او په دویمه قدمه کې نړیوالو سره او بلخص غربي نړۍ سره یې پاکستاني د پاکستان د آرمی یعنی ستر درستیس هغه لومړی شخص په امریکا کې یوه پریکړه کړې ده، چې هغه پریکړه دا ده چې دلته په دې سیمه کې یوه نوې لوبه روانه ده. نوې لوبه دا ده چې د غربي نړۍ او د شرقي نړۍ د روسانو د پرمختګ او د چینایانو د اقتصاد د پرمختګ مخنیوي دپاره یوه نوې جګړه په دې جغرافیا کې رامنځته کوي. سیلونکي وایي اسلام آباد په افغان طالبان اوس هغه شان اثر نه لري څنګه چې دوی تمه کوله، او هم دغه وجه ده چې د فشار په توګه افغان کډوال خپل هیواد ته ستنولی شي. خو پاکستانی چارواکي په هیواد کې د خراب امنیتي وضعیت علت افغان کډوال ګرځي او په رستو کې تور پورې کړی و چې هیواد کې ترسره شو څلیرشت ځانمرګي بریدونو کې څوارلسو کې افغان وګړي ککړ وو. په ډان ورځپاڼه کې د اپریل په درېیمه یو خور شوي خبر کې ویلی شوي چې سین حکومت به د وړوکي اختر وروستو 16,000 ای سی سي کارډ لرونکي افغانان خپل وطن ته لیږي. د چارواکو تر مخه د خیبر پښتونخوا حکومت هم د ای سی سي کارډ لرونکو په ډیټا را جمع کولو کار پیل کړی دی. افغان څېړونکي عزیز الدین مارج وایي د بې وزلۍ په حالت کې افغانستان ته ستنیدونکو کډوالو څخه د پراکسي جنګونو دپاره ناوړه استفاده کیدی شي. باید طالبان د دوی د بحالۍ او روزګار دپاره په سمدستي توګه ګامونه واخلي. دغه کډوال ته کورونه په شمال د افغانستان کې چاته مځکې سته، اوبه سته، سهوله سته، لکه د قشتبې کانال د دې خواو کې دغه خلک راولي ځای په ځای کي چې مځکه ورته ورکړي چې دوی مجبور نه شي چې لاړ شي داعش ته یا کوم بلې ډلې ته یا ایران هلته مثلا جیش العدل جوړ کړې ده، فعاله کړې ده. دې خواته د بلوچانو نهضتونه دي، دا هم د دې خواته مشکل ده، نو ضرورت لري. نو په دې کې بیانو کېدای شي یو څه تډېره بیده په دا مشکل حل شي. ښاغلی راسخ وایي د دواړو هیوادونو او ولسونو ترمنځ د تاوتریخوالي سیوا کېدو د مخنیوي په خاطر پکار ده چې افغان کډوال په باعزته توګه ستانه کړی شي. په یو ښایسته پروګرام سره د طالبانو سره خبرې وشي، د نړیوال سره خبرې وشي. دغه نړیوال چې په پاکستان کې دغه د مهاجرو دپاره دغه کمپونه یې جوړ کړي، آشای جوړ کړی، عقلن وشي کوله هلته په وطن کې دوی ته عقلن د ژوندانه زمینه مثلا یوه خیمه یوه ګډړه یو کور ورته جوړ شي تر څو دوی په امن سره خپل کور ته لاړ شي. زه فکر کوم او بله خبره دا ده چې هغه څه چې دوی لري په وطن په پاکستان کې ځان سره لري هغه ته اجازه ورته ورکړي چې دا دې ویسه ځان سره، دا تا حق دی، دا تا مال دی. بنان که داسې یو چلند وشي چې په یو پروګرام سره وشي دا د دواړو ملکونو په خیر دی. حکومتي شمیرې ښایي د تیر کال نومبر میاشتې راهسې د پاکستان نه په ناقانونه توګه میشت د 15,000 نه زیات افغانان خپل وطن ته د تورخم، چمن، خرلاچی او انګور اډې د لارې ستانه شوي دي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوا، پېښور.